الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد زمان محترم ومعزز مسلمان دا منسك والد الله بندقي الله رب العالمين سر منزك خبر ولدي دي او کله چې انسان د الله سره خبرې کوي نو پدې ریحترام باندې پکار دی او کله چې انسان د الله سره خبرې کوي دا, دا قید دی او ساتي چې الله رب العالمین وینم او کچرت دغه قید کمزوري وي دغه قید لشن جکم د ضعیف وي نو دا قید دی او ساتي کزه الله رب العالمین نه وینم نو الله رب العالمین خو ما ویني کنا او به دې مانځي کې الله نه چکم دې طلب کول دي الله ته درخواست کول دي نو کله چې ته درخواست کڼ پړې احترام باندې باکي پړې ادب باندې باکي چېستا طلب قبول کې چې تاسو غواړي چې هغه تاسو لادر کې خو کله کې وسړې یو چانه طلب دې مطالبه د اوسس کې د اساس مال راکا او په دغه ټیم کې ته دا غو به احترامیم کې اودغه منیم نو او په ډیر ګډ ور سره جکم دا غنه خپل هغه مطالبه کول غواړي نو اي طالب د اساس در کینه در کیدلا چرته م نظر کې اوس دې ناراضو چې داغه غلطي زونګه په مانزه کې چاغه امامان کې اغه برابر برابر خبر ده کهغه فرزي مون سکوي کهغه نوافل کوي کهغه تراوو کوي او کهغه قيام الليل کوي اغه غلطيانه چې اغه بنده ماف کوي اغه بنده بندج کم د صبر تحمل نشکوال نو دارت وای چې الله رب العالمین بس تا دغه بندګي الله رب العالمین به دغه استا دغه عجلت او تلوار او کم د هغه چغه بند ته خپل نه پویږي او پخې بند الله نه به کوم دی طلب کول غواړي هرو یاد ساتئ دا هغه غلطی ده چې زلونګه استاد او سودی امامانونه د پترو حالت کې د تراو پرمزان کې په منځه د تراو کې مونږ نه کیږي کومه غلطی ده هغه دا چې امام هغه داسي جلتی پترو کوو سره کوي او دیم دا په قرأت کې او درم دا چې د هغه پارکانو کې په واجباتو کې او په سنتو کې بالکل خیال نه ساتي بالکل دا سټنګي ویل کسانګه چې یو کارغو ټنګوي په دې حالت کې دا امامان چې دي دا په طریقسم دي دا یاد ساتیرونو یو هغه امام دې چاغه قرات کوي خپل پم پويږي او دا غشان په تجویذ سره او دا غي حق ادا کړي او کوم چې په سروست ولارلې کياغه فاتح ته په فتح ور کوي او عوام الناس ته او عوام خلق ته او دا غ خلق قران کریم امر نو خوګه ته پتلګي چې دات پلانکې سپاراره پلانکې او سورته او پلانکې زې کې لګي دي دغه چاته پتلګي چې کوم خلق د قران کریم تلاوت کوي او په غي باندې پوېږي نو دغه صحیح تلاوت ته خو د اق امام بیا په دغه طریقې سره چې دغه قيام برابر دی دغه رکو برابر ده او دغه اعتدال برابر دی چې کله رونکو او چرشي ودريږي هر یوانده مخبل ته ورسیږي او دغه ټول موس داسې طریقه کله کسان چې مونږ او تاسو فرض مونږ کو نو دغه تراوی دغه سنت نه بو دی یو طریقه دغه دا یو حالت امام دغه دی دوم حالت داسې دی چې کله امام اغداس تراوی کوي چاغه غلطیاں نه بالکل ټکوي چې دغه امام کوشش دا کوي چې په لورځو کې پاتوروځو کې یا پنځلسو کې قران ختم کوم نو هغه داسې قران کریم وی چې کوم امام وی هغه په پویږي دا غو مليسه پاغه باندې پویږي او کوم چې په سروسته ولاله هغه ته پته نه لګيږي چې زنګ مليسه په کومه سپاره کړي کوم سورث کړي یا کوم چې فاتح ولاله هغه دبس نشه رسیدلې مقصد دا دچی دا امام یوځ په خپل قران کریم ویلو باندې پویږي خروسته خلق پاغې نه پویږي دومر په تلوار سره وي نو دا کمزوري او دا یو غلطی ده چې دومر قران کریم تیز نو وایا چا ته تمره سرعت کړئ چې دا غې غلطی بیا سوک تل فتحمن شي درکولې او دریم قسم هغه امام دی الله دې مونږ ناراض شي لکه نن سبا چې په دې دور کې دا زنګ کوم موليان دي او کوم تراويح کوونکې دي چې دغه مولي سب جمع ته مخکشي نو په کله کې کی علاکو کې جماعتونه خلکو په جاندلې چې پلان کې جماعت کې ماشا الله داسې مولي سب دي چې سمد ظالم بچي دي سمد کافر بچي دي نغداسي په تلوار باندې په نیمه غنټه کې په شلمنټه کې هغه یې سم په د شول رکعاتو کې تراوکتنه سمت نه وي بوتوزه نوبیاه جماعت مډه کې خلق مترروانی په جماعت کې زم نه ما شومانوم وي ابیاسي وی وره سم د ظالم بچار مولا چرته د وسمه جنریټر سم کار کوي ودا سینجن د ماشالله چوي دغه نه کوي سپیډ کوي سپیډ کوي د س وخت کې یو ویډیو چې کم دی د تراو په پا پاکستان کې هغه چا یو ویډیو کړی دا والله چې هر انسان دغه ویډیو وګوري نو زه دا هم چې دغه امام ته سزا ورکول به کار دی چې ته د الله د عبادت سره ټوغې لوبي کې نو داسې قران وی د دریم حل داسته چې نبي بدا امام پويږي انبي مقتديان پويږي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ولا الضالين دقه شوی ابیا بیا کوم سورته نه سورته مده سوی چی ا اڑمبنی آیات او اخری کلمہ وی نور جکنده بیا صفات نه لگیږي یو درس غو جوړی نو پشل من تا کشل راکا تکول تا مونز دی دا د الله بندگی دا او کوزان شر مول دی او کو د الله عذاب نه ځانخته کول دی دا مونز نه دی دا عبادت نه دی ځکه چې په دغه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه نشته نو له هغه غلطیاني ويستل به کار دیرو نو ځان په مصیبت تخته کې خلک په مصیبت تخته کې الله د ناراضه کوي بیا د الله رسول صلی الله علیه وسلم ناراضه کوي او عبادت ته ملانه قبول نه وي او نجکم دسته عبادت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې دی نو ولې جکم دی ځان او دغه عبادت بیا د الله د لبار ته زی او د ملایکه الله ته وړي او دغه ملایکه کلا دل هغه د بارت زی نبه جکم دغه قبل دو ورل منز نه نو په زړه ټکړه کې چکم نه چا نو چړک دغه شی تاوکړه شی او دغه ملایکه واپس راو دغه امام د مو د د مونسکون کې مخنه ولي یا العرب والعالم دي داسه ذلیلکه الله دی او شرموا لکه څنګه چې تاسو د الله په دال بار کې عزت او شرم ولم کم چونی کامل انسان یو کول منز کی نغه پخ کو او د طریقه باندې د البارت لاړ شي او ملائکه دعاګان کوي چې الله رب العالمین د زنګ عزت وکوي یا الله رب العالمین په ټولو طریقو اندازره وکوي نو یا الله دا چ قبول شي نو یا الله سمره ملائکه خوشاله دي دغه ملائکه او دغه موس دغه کس ته کوم دعاګان کوي نو له هغه ځده د خپل غلطی نو با سیرونو ځان د الله په مصیبت مخته کوي زماغه مولیا نو ته هر خلکو ته د نه سیحت چاغه تراوی په دا ستره باندې کی چاغه نه کول او نه قبول دو چې کوم دغه اغه پدی بند حالت کې او ټول تمور مجدا مون نه دي د یو عادت ته عادت مجوړه وای لہذا وداس ماځکي به کوم د نور کو برابر نه سجده برابر نه قيام برابر نه اعتدال دا بغیر چې کوم د دینه اغه خلق کوم دي ادمان زنه اړو له موړ کی بعض علماو ذکر کړ چې دغه شنه دا کم چې مونس کوونکې امام دي د دې لپاره چې کوم دي با قاعده اغه تنبيه ورکول پکار دي کغه په دې په وین شو په کار چې امام رستو کې او د خلک په دغه ما به مونږونه کې زکه چې د د مونږه لایق <applause> کول نه دی نو له هاذا د امام دغه رستو کول په کار دی او د د امام نه د د امام نه رستو چې کوم دې کوم خلک ولاړ دی په کار چې خلک کې عقل او شعور پیدا شي دا کومه طریقې چې مونکو د غیر شرعي طریقه دا د الله رب العالمین او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عبادت نه دی دالله رب العالمین نه قبولې او د الله رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې مونږ کولای دي الله رب العالمین د زنګ استادو دغه اعمال او دغه عبادت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وګرځي الله رب العالمین له مونږه راضی شي الله دې په حال باندې راهم کی او اخر دعوانہ ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ